سلامونه علیکم احترامات د وساس سکلز یوټیوب چینل درنو لیدونکو خدای وکړو جوړ او تسخیر کالیبم پنتن نن یو ځل بیا تاسو ته یو نوی ویډیو سره حاضر شوم ویډیو د دې اړوند چې کچا تاسو د ښوونځي شاګرد یاست او تاسو غواړئ چې د ښوونځي کتابونه په خپل موبایل کې ولرئ یا هم استاد یې تاسو د ښوونځي کتابونه نه لرئ نو تاسو ته په نننۍ ویډیو کې یو داسې زبردست اپلیکیشن ښایم چې په هغې سره تاسو د ښوونځي ټول کتابونه په خپل موبایل کې لیدلای او کتلی شئ. راځئ دغه ویډیو کې به تاسو ته ټوله طریقه ښایم که چېرته مو خوښ شوه لازمن د نورو ملګرو سره هم شیر کړئ. درنو ملګرو نو تاسو به څنګه وکړئ رابشئ تاسو خپل پلی سټور ته پلی سټور به د دې لپاره راخلاص کړئ رابشئ سرچ باکس ته سرچ باکس کې به په سرچ ته راشئ دلته به تاسو په سرچ کې ورته ولیکئ زه تاسو ته لیکم افغان بیا به فاصله ورکړئ ښه بیا به راشئ سکول او بیا به دلته تاسو فاصله ورکړئ بیا به ورته ولیکئ چې لایبرري افغان سکول لایبرري ګورئ دغه لومړی اپ تاسو وګورئ افغان سکول لایبرري په دې باندې به کلیک وکړئ کله مو چې په دې باندې کلیک وکړئ دا وګورئ تاسو به دغه یو راډاونلوډ کړئ کله مو چې دغه یو راډاونلوډ کړو اوپن به یې کړئ تاسو به دغه خلاص کړئ دلته به لږ شان انتظار وکړئ کله چې درته راخلاص شو دلته تاسو ته درې اپشنونه درځي خو تاسو ته پس وضعیې لیکلي دي د ښوونځي کتابونه اول ټولګی دوهم ټولګی دریم ټولګی دولسم ټولګی لسم ټولګی ولسم ټولګی هر ټولګی مو چې په کار و تاسو څنګه کولی شئ له دغه ځای څخه در سره ډاونلوډ کړئ ګوګل کروم کې هم موجود دي خو دا د اپلیکیشن په بڼه دي تاسو کولی شئ چې دلته په اسانۍ سره له دې څخه ګټه واخلئ که فیسبوک کې دغه ویډیو ګورئ ما به تاسو ته لومړي کمنټ کې لینک هم درکړی وي او مثلا زه دلته وایم چې بیولوژي د راډاونلوډ شي دلته کلیک په وکړئ د هغې وروسته به تاسو ته څنګه ستاسو کتاب د ښکته کېدو په حال کې دی بس تاسو انټرنیټ چې وي همدلته ستاسو کتاب به څنګه شي راډاونلوډ به شي تاسو کولی شئ بیا له دې څخه استفاده وکړئ د داسې نورو ویډیوګانو لپاره بیا هم یادوري کول زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب او همداشان په ټیک ټاک مو در سره فالو کړئ تر بل ویډیو مو په رب سپارم الله په امان ښې شپې ښه وختونه